پرون د ملګرو سره ناسوم د شپې مجلس کې ما غوته دی انګریز ویډیو ولګولا هغه انګریز مسلمان شه نو بیت انټرویو لی چې ته څنګه مسلمان شو هغه خپله قصه بیان کړ بیت هغه ته پوښتنه کوي په قرآن کې کوم صورت په تا باندې ډېر اثر وکړو د اوس انګریز دی ګوره ښه نه یې مسلمان شوی موږ په اسلام کې پیدا شوي یو پلار موږ مسلمانو نیکم مسلمانو د هغه پلارو مسلمانو دا سلسله دي چې بره ټوله د مسلمانانو روانه موږ صورت اخلاص صحیح نشو ویلی حقیقت دی دا په دې به خفه کېږي نو که څوک خفه کېږي نو الله دې خوشحاله کړي څه سره وکړو صورت اخلاص من صحیح نشو ویلی ډیره سپینه شي په اسلام کې دله صورت اخلاص صحیح نه ورسي ګیره سپینه شي په اسلام کې پنځوس کاله مونځونه وکړي صرف په قل هو باندې بیا راشي چې مانځه کې خون نشته څه خاورې خون به پکې راشي یو صورت وی هغه هم صحیح نه درځي د هغې په معنی هم نه پوه قل هو الله احد الله صمد لم یلد ولم یولد داسې دي وی وی پاره پاره مې ویلی نشي او چې وی وی پاره زه صحیح د دې سره یو پیدا کړو چې صحیح وي وایي دا څه دي د دې څه مطلب دی قل هو الله احد او جل یک یو دے په منځ کې دوي چې بهر تر ووته دربار او درګار لاړه نه دی پوهته نه پدغه قل هو الله احد او غاړې د تعویز پروت دی نو ته څنګه صورت اخلاص وې قل هو الله احد او پیر بابا را ورس ملاویږي دا خبرې دا خو ټکراو خوري دی وبس یعنی یو طرف ته وي یک یوازې الله د بندګۍ حقدار دی بل طرف ته پیر بابا را ورس قل هو الله احد لو ځوان را ورس قل هو الله احد پلانی ته مې ځان سپارلې قل هو الله احد او نظراني او منخت د غیر الله په نوم قل هو الله احد او قبرونه سټا او دغې خاورې خوره هغې ته سجدې کوه د هغې نه توافونه کوه مړو ته را مدد شوایه مړو ته چغې وهه نه دی پوه په قل هو الله احد باندې ځکه خو دی دا کارونه کوي او که دی چېرته پوه شوی وي په قل هو الله احد باندې دا کار به نه کوي نو بیا بله مشکل دی که نه قل هو الله احد قرت هم صحیح کو ځه یو قاري ورته میلاو شو یو ملی صاحب ورته میلاو شو هغه ورته ترجمه وکړه خو هغه ترجمه لکه د توتي ګردان نور به مخکې پوه نه شو قل هو الله احد ته ووایه چې هغه الله یک یو دی الله الصمد هغه الله چې خلک ورته ضرورت لري بېنیازه دی لم يلد ولم يولد نجسك بيدين نشان بيداج ولم يكن له كفوا احد او نسوك داغا بشانت او بيزر كل يوكي خو لك صبر وها دي ترجمه سمته يتا چوي سي ترجمه خو ډیر خلکو کړي ده سم خیال ډیر ترجمه کړي ده خو نه پوي بي زمين داخلك سوي دمه بده خلکو کړي ډیر ناشنا دي زمو بده خلکو کړي بس دعا کو جی خپل زوی می علم ته وشته دی او ته پوښتنه مونږ وکړو څنګه علم ته وشته قاری صاحب کور ته راځي علم صاحب دغه دی قاری صاحب کور ته راځي د علم د خلکو ملاګانې ماتې کړې ته دې ته پوښتو کې تا ته ووایي چې علم څنګه دی د دې لپاره خلک جامعو ته ځي یونیورسټیانو ته ځي سفرې کوي ملکونو ته ځي تا علم مال یوازې په دې کې ټینګ کړی چې جی قاری صاحب کور ته راځي سکول استاد ولم کور ته راوله که نه دا خو داسې نه کېږي هغې لپاره خو اته ګنټې ټیم پکار دی او بیا هغه اولنی کلاس دی او بیا دویم دی او بیا درېیم دی او بیا څلورم دی او نو وایي دا خو دا چې کله قرآن ورته یاد شي نو زموږ خلک ورته څه وایي زموږ په کلي کې او په معاشره کې وایي دا څه دی مولوي صاحب دی مولوي صاحب دا قرآن ته یاد کو ودی وی په معنی نه پوهېږي په تا کې او په هغه سړي کې څه فرق دی چې زباني ورته نه دی یاد څه خیال دی صرف دغه فرق دی چې او د دې بوله الله اجر زیات هم ورکړي دې کې څه شک نشته چې سینه کې پروت دی خو دې پهم نه پوهېږي او
هغه په منه پوي کی یو شی ده دته به زمو په مشرک مولای سی وای او چې ترجمه وکړه بیا راشه کې تو دی بیا خدا علامه دی معمولی مولای سی مونږ سیب ترجمه کړی تیر برته زو خو چې دا قران نه یاد دی دا ترجمه کړی دی خو بیا په قران باندې نه دی پوه شي ما خبر دی پوری رواغسته چې هغه اولنی قسم خلک چې کوم دی هغه بدبخت چې نه قران وی او نه چې ته پکې سوچ کړی دی نه پکې عمل کوي نو په هغه کې خبر روانه شو زمونږ د معاشرې ته راله چې د دینه بله غټه بدبختي څه ده چې د یو سړي 50 کاله مونځونه کړي دي صرف په صورت اخلاص باندې او هغه وته نه دی معلوم نو ده د قرآن نه څه خوند واخیستو دی به په دې قرآن کې څه سوچ او فکر وکړي الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا خبره کړې ده په سورة الاحزاب کې إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال ويمنغ دا أمانة دا قرآن ودا دي وحي دا أولم چاة ورمخيكو زمكو تا اسمانونو تا غرونو تا چه دا خبري دي تاسو في عمل كولا شيء وكنا فأبين أن يحملنا هذا إنكاري وكو من غني شو يا الله ولي واشفقنا منها ويريت چې دا خوري غټي خبرې دي بده باندې موږ څنګه عمل کو دا امانت ک په زمکه او په اسمانونو باندې کې خو دې شو بغرون د خبرې زری زیش الله وحملها الانسان انسان د زمواري واغسته او پورې سرته ونه رسوله زمواري واغسته او سرته ونه رسوله اولنی قسم خلق کم یو دی ها ما سره ګورې وی خو سي او لري قسم خلک کم وي ها چې قران نه وي او نه به عمل کوي دا کوم چې مال دا جواب راکې دم زما شاګردان دې درس کې راته نه شي نور دې علاقې د خپل خلک ودي وي خو سي وي دا خبرې زړه ته کوزي کوي د جمیش په ده سهار لاسیم چوټي ده او که چوټي نه وي نو د جمې شپې دي دومره اوږدې شپې دي چې سړی چې ګېنټه یو نیمه زه درس کومه په خپل جومات کې درس وکړم راوځم بیا هم لا شل منټه اته او اته نیمې بجې دومره اوږدې شپې دي نو خیر دی که نن تاسو څه وخت دلته کښېنئ سم خیال دی تیاری کې نه که داسې اودی هسې ناسې نو بیا خو به دا خبره به دیز راټوله کړو دعا به وکړو خبره به ختمه کړو او که ویښ یی نو بیا درته زه دا خپله خبره مخکې پوره کوم نو دا اولنی قسم خلک شو چې تلاوت هم نه کوي او عمل هم نه کوي.